زه د یوې کلکې پښتنې چې یو نیمه صدۍ مخشه چې دلته انګریزانو یرغل کړی و خپل خاوند ته په ټپې کې پیغور ورکړی ده، هغه ټپه یو ځلې بیا کوم چې ته د پیرنګ ډالرې مه خوره، ته د پیرنګ ډالرې مه خوره، زه به سکرونه جوړوم تا به ساتمه، ته د پیرنګ ډالرې مه خوره، زه بس کرونه جوړوم تا به ساتمه. او اوس دا ټپه نننۍ پیغله داسې کوي چې ته د دشمن کالدارې مه خوره، ته د دشمن کالدارې مه خوره، زه بس کرونه جوړوم تا به ساتمه. او دا یو دوه شعر دي چې وینه دې د غیر په پیسو سپینه شوه، وینه دې د غیر په پیسو سپینه شوه، ځکه نه ده لنګ او نه ده جنګ اروي، او تا ته به په کومه خوله افغان وایم، ته د پټکي نه اورې د لنګ اورې، تا ته به په کومه خوله افغان وایم، ته د پټکي نه اورې د لنګ اورې، ګوره سهرای په عمر څه باور، راشه که زما د بنګړو شړنګ اورې. او دا یو څو شعرونه ما د خپل فکر ملګرو ته لیکلي دي وړاندې کوم. که ننګیال دی که منظور دی، که ننګیال دی که منظور دی، د کام سترګې دی شعور دی، که علي دی که محسن دی، زمونږ فخر دی غرور دی، او داړور ترېنه ویریږي، داړور داړور ترېنه ویریږي، دا سړی خو سم امبور دی، داړور ترېنه ویریږي، دا سړی خو سم امبور دی، غیر دی وای چې څه وایي، غیر دی وای چې څه وایي، خو منظور موږ ته منظور دی، غیر دی وای چې څه وایي، خو منظور موږ ته منظور دی. او سهرای مایوسه نه ده، لا په کام کې شعور دی، او دا ټوپۍ له کومه راغله، من ځینې شعرونه در ذهنه مې واتم، دا ټوپۍ له کومه راغله، دې ټوپۍ کې غم ضرور دی، دا ټوپۍ نه ده بلا ده، دا ټوپۍ نه ده بلا ده، دا کیسه کړې غپور دی. او دا یو غزل ده چې چې بدنام کړه بیا یې ورو ورو په آرام وخړه، چې بدنام کړه بیا یې ورو ورو په آرام وخړه، یوې بلا په سره غرمه کې سره عام وخړه، او زړه یې تک تور زین ګنده دی خود زبې سرې، زړه یې تک تور زین ګنده دی خود زبې سرې، راته پاک کړی دی په نامې د اسلام وخړه، زړه تک تور زینه ګنده دی خود زبې سرې، راته پاک کړی دی په نامې د اسلام وخړه، او زما د کام نصیب کې پرک دی کمې کام کې پرک دی، زما د کام نصیب کې پرک دی کمې کام کې پرک دی، اس خبر نه ما خو غم زه د خپل کام وخړم، او اسمان زمونږ په انتظار دی مونږ اسمان ته ګورو، اسمان زمونږ په انتظار دی مونږ اسمان ته ګورو، حالات په مسرنګ بدلیږي دغه اقدام وخړم، او اوس په ګیله کړو له ملاکه خانانو د کام، اوس په ګیله کړو له ملاکه د خانانو د کام، چا په خانیزم وخړم چا په اسلام وخړم. او اخیری شعر ده چې سهرای ته هم د بې قدرو احترام وخړې، سهرای زوم د بې قدرو احترام وخړې.